آخرنی بیان کی آخرنی خبر دا شروع شیو چی کل رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا دنیا نلال او وفات شو نو اغی علوی سخت پا صحابہ کرام باندر آغیلی وا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ دا خبر کولا چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وفات شوئے نلی آغا پل رب پسی تلے دے لکہ سنچی موسیٰ علیہ السلام تلے او کچاوی چی مردے نو دا سر تی جدا کوم پا آغا ٹیم کی ابو بکر الصدیق رضی اللہ عنہ دا سن حلاقین راگے دا منگ تفصیل سرے ذکر کردے ہو او جمعات تا ورننو تو بیا کور تا ورننو تو او رسول صلی اللہ علیہ وسلم بانی او سادر پرو تو ناغ سادری تی نا مخنے والا غ سادر لری کو خکولی کو او دیوی چی زمان مور پلار دی بتا قربانی تا پاک او صفائی خوشالی چی جوندیوی او چی مڑی او بيوت دويك والله لا يجمع الله عليك موتتين اللا بتابني دو مرقونا نراجمكي پر كم مرق جا اللا استادا پار لكلو اغتا تدر ورسيدو دين بعد بل مرق نرازي او بيوغا كپڑا رواغ استو در رسول صلى الله عليه وسلم ومخ مبارك رواغ چول داگين بعد بيوغا بہر ترووتو نو خلق دو قسمو یو آگا دی چی منکرو چیر رسول صلی اللہ علیہ وسلم وفات شوئے ندے دوی ماغو چی آگوی دا خبر تصدیق کولا چی آو وفات شوئے دے مکل چی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بہر ترووتو اویلو دی چی عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ خلقو لدمکی ورکی خلق یرائی کچاوی چی مرد نزبو سر دیسی وکم دیسی وکم ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اگتوی اجلس یا عمر کین عمر یہ رویت کے رازی وطیوی ایوہ الحالف علی رسلک اے قسم خورن کیا لک صبرو کا خواہ خبر وانو ریدہ جب نزان لتکلیفو نو اکل چیوکتو چی دے گلے کی گنانو خپل خبر شروع کرا او چی کل ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ خبر شروع کرا نو خلقو دا عمر رضی اللہ عنہ خبر پریخو دا توجہ طولا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تشو چیز عمر خدا خبر کی خو چی ابو بکر صدیق سوئی ناغد اللہ حمدوی سنائیوی او بیدا خبر کرا ایوہ الناس من كان منكم يعبد محمدا فإن محمدا قد مات خلقو كتاسو كتاد محمد بندگي كولا صلى الله عليه وسلم نو آغا وفات شويد مر شويد ومن كان منكم يعبد الله فإن الله حي لا يموت او كتاد اللا بندگي كولا نو اللا جوان ديده باغا بند مرگ نرازي بیائی دا آیت تلاوت کو چی دا پا سورت التوبہ کی دے عفوا پا سورت العمران کی دے وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل اللہوی ندے محمد صلی اللہ علیہ وسلم مگر یو رسول دے دا اللہ او دا دن مخکم دیر پیغمبران تیر شویر افا امات او قتلا قلبتم على اعقابكم کچرت دے مرشی یو جلیشی نتاسو بدا دین پریدی او دین تا بشاکوی فنسج الناس یبکون نو کل چی خلکو دا خبر ووردنو دا خلکو دا جڑا وازنو چت شو او دا خبر یقینی شو چی آو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وفات شوی دے دنیا نتلے دی مخی دین چی مخی خبر اوکو دا عقیدہ دا مسلمان دا چی سو قرآن و حدیث منی و صحیح دین منی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وفات شوئے دے دنیا نتلے دے
دلته اوس ګوره دي با عربي کې څه ترجمه کې من كان منكم يعبد محمد فإن محمدا قد مات موت خو عربي کې مرګ ته وایي نو دلته دي سي ویل لکه دي بعض زموږ په ملکونو کې د بریلیانو تصوف والا پیری مریدی والا هغه وایي په پرده کې شو او پنا شو او شریف د خلکو د سترګو نه اخوا شو دا قسمه تعبیرات هغه تعبیرات دي چې دا قسمه تعبیرات هغه تعبیرات دي چې خلک په شک کې اچي او سړی سوچ کې شي چې دې سړی به څه عقیدې پرده کې شو څه مطلب دی پرده کې شو پنا شو د سترګو نه دي څه مطلب دی پنا شو بعض وایي وصال یې وکړو پیغمبر وصال کړی دي څه مطلب دی وصال یې کړی سپا ټکی وایي چې رسول صلی الله علیه وسلم وفات شوی دی پښتو کې ورته مړ وایي اوس بعض وایي نه وایي دا جی بې ادبي ده مړ مه وایه وفات وایه حالانکه زما په نظر کې دا خو وفات ټکی دا د عربۍ ټکی دی بیا په اردو کې استعمالی پښتو کې خو مړی ته مړ وایي نه مړ شو او مرګ پرې راغی دي کې هېڅ بې ادبي نشته دا حقیقت دی هغه حقیقت دی چې الله په قرآن کې ذکر کړی ف ان مات او قتل که چېرته دا پیغمبر مړ شي یا ووژلی شي تاسو به دین پرېږدئ او په بل ځای کې الله پیغمبر ته ښه صفا ویلي دي انک میت و انهم میتون ته هم مړ کېدونکی او دوی به مري نو دا عقیده غلطه ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ژوندی دی خو زموږ د سترګو نه پناه شوی رسول صلی الله علیه وسلم که ژوندی دی نو د برزخ په ژوند کې ژوندی دی هلته چې د هغه کم نعمتونه دي کم سول الله ورکوي هغه ورته میلاوي او د برزخ په ژوند کې یوازې انبیا نه دي ژوندي او یوازې انبیاو ته نعمتونه نه میلاوي ها د انبیاو مرتبه ډېره اوچته ده دغه شان نیکان خلک چې کم د دنیا نه تلي دي شهیدان نیکان رښتینی علما دینداره ټول د برزخ په ژوند کې ژوندي دي او دی ټول الله نعمتونه ورکوي او مزي اخلي دغه ژوند نه او دغه دا مطلب نه لري چې دسې ژوندی دی لکه څنګه چې دنیا کې ژوندی و دنیاوي چې کوم ژوند د رسول صلی الله علیه وسلم هغه ختم شوی دی هغه نه منګیني او نه زموږ خبرې اوري او نه ورته موږ یا رسول الله چیغې وهلی شو داسې د قرآن او د حدیث په زوره مقابله کول دي او زموږ په ملک کې د غټه مسله خلکو جوړه کړې ده حیات النبی په دې باندې مناظرې کې پیغمبر ژوندی دی که مړ دی دا څومره جاخي چې زموږ په دې ملکونو کې اکثر روانې ده په دې ځکه چې موږ قرآن او حدیث ته فیصله نه وړو که موږ قرآن او حدیث ته فیصله وړی او دا کوم چې دی مناظرې ته ناست دي ټول نه یادوم که دوی کې اکثر نیتونه یې د هدایت د لټون وې نو مسله به ډېر زر حل شوې وه هېڅ ضرورت نشتی غټو غټو کتابونو ته چې تا م یو پیټی راوړی د ما م یو پیټی راشه دا قرآن کولو او راشه دا حدیث کولو په دې کې ورته ښه سپا ده پته ولګي چې رسول صلی الله علیه وسلم دنیا نه تللی دی که نه یې تللی وفات شوی دی که نه یې وفات شوی خبره ختمه شوه دا موږ ته غټه کیسه جوړه کړې پیغمبر څنګه ژوندی دی او څنګه مړلی آیا داسې مړلی چې د دنیا ژوند یې ختم شوی دی هو نو داسې مړلی که نه صحابه کرام ولې دله غسل ورکو ولې وله کفن ورکو ولې وله ولې خخو ولې پرې جنازې مونځ کېدو چې ژوندی دی په ژوندي خو د جنازې مونځ نه کېږي ژوندي ته خو څوک کفن نه ورکوي ژوندی خو څوک نه خښوي خو مړ شوی او وفات شوی او دنیا نه تللی اوس که د برزخ ژوند وی او د برزخ په ژوند باندې ژوندی دی خو د برزخ په ژوند چې ژوندی د برزخ ځان لی او ژوند دی چې د هغې نه موته نه یو خبر صرف دومره ته خبر یو څومره چې راته الله او د الله پیغمبر ویلي دي او په هغې کې راته الله او د الله پیغمبر دا نه دي ویلي چې او د پیغمبر د برزخ په ژوند کې ستاسو هره خبره اوري او تاسو ویني دا خو نشتی بعضې پیغمبر د امت ته احوالو نه خبرېږي که چېرته پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې نه خبرېدې حوض کوثر باندې چې دا بعض کسان به ملایک د دې صف نه وباسي هغوله به حوض کوثر اوبه نه ورکوي رسول صلی الله علیه وسلم به دې تپوس کوي ولې وایي تا ته دا پته نشتی چې ستا د مرګ نه بعد دوی څه کړي دي تا ته دا پته نشتی
کچرته مون قران او حدیث ته واپس کیدې زمونږ د مسلې په 15 منټه کې حل کی یو خو مونږ هغه ته واپس نه کو بل مونږ کې هر یو خپل زد او تعصب راغسته دي چې په حق صرف زه بس صرف زما جماعت زنده‌باد او مرده‌باد او زمونږ مولای صاحب زنده‌باد او مرده‌باد د نورې دنیا د مولیانو په سن پوېږي د نورې دنیا د مسلمانانو په سن پوېږي کيو مونږ یو زمونږ جنډه ده او زمونږ امیر ده او زمونږ مولانا ده او زمونږ مفتی ده ټولې خبرې پرې خوده په کار دی او باړي ته هر مسله چې راشي قران او حدیث کې لټاوه قران او حدیث کې چې سری ده که زمونږ دین دی په هغې مونږ ولې لګول په کار دي اوس یو سړی وایي رسول صلی الله علیه وسلم وفات شوی دی وایي دا ګستاخ دی څه ګستاخي کړې ده دا خو دلته ابوبکر صدیق خصفا وایي فان محمدا قد مات بیا خو ته په هغه باندې مونږ فتوا لګوې چې ګستاخ او دا مات به څه ترجمه کوي بلې څه ترجمه ده موت مرګ ته نه وایي پړدې شوی دی نظرونو ناخوا شوی دی ویسالی کړی دی دا ترجمې ورته کوم ځای راوړې بله خبره رسول صلی الله علیه وسلم انسان نو انسان وکړه په انسان مرګ نه راځي په انسان باندې مرګ راځي کنه بله ده چې رسول صلی الله علیه وسلم ژوندی دی او دغه مرګ به نه دی راغلی او دنیاوي ژوند یې نه دی ختم شوی په دې صحابه کرامو باندې دا غم د څه دی دا دوی باندې چې دومره لوی غم راغلی دی او دومره یې ګډوډ کړي دي ولې خو دوی به ویلی چې پیغمبر ژوندی دی دومره خفه کېدو ته ضرورت نشتی عمر بن خطاب رضی الله عنه باندې چې دا دومره لویه صدمه راغلی ده خو د مرګ خبرې اورېدلی کنه چې خلک وایي چې رسول صلی الله علیه وسلم وفات شوی دی دا خو زعبلات دا پالتو خبرې دا پرېښوده په کار دي بل معیار د ګستاخۍ څه دی ګستاخۍ څه ته وایي دا زما او ستا د ذهن خبره نه ده ګستاخۍ هغه ګستاخي ګستاخي منلی کېږي چې الله او د الله رسول ورته ګستاخي ویلي دا نه چې زما جماعت والا وایي چې دا کار ګستاخي ده اوس ځلې یا مثال کې بیان کې وایم چې فلانی امام او فلانی عالم دا خبره کړې ده خو چونکې دلیل په اعتبار سره کمزوري ده او دا بله خبره ضرور ده ګستاخي امام ته وګوره دا خو ستا په ذهن کې ګستاخي ده خو ما څه ګستاخي کړې ده دا خو ته ورته ګستاخي وایي نو آیا دا تله زما ته سره ده دا معیار به ما ته د ځان نږدو چې یاره که څوک دا کار وکړي دا ګستاخ دی که څوک دا کار ونه کړي دا ګستاخ نه دی دا خو به د قرآن او حدیث نه دا خبره معلومول غواړي نو دلته صحابه کرام ټول په دې متفق شو چې رسول صلی الله علیه وسلم وفات شوی دی د دنیا نه تللی دی ژوند که د هغه دی هغه د برزخ ژوند دی د برزخ ځان له ژوند دی او په دنیا کې چې کوم ژوند دی دا ځان له ژوند دی او د آخرت ژوند به ځان له ژوند دی دې کې فرق دی موږ چې اوس پرې دنیا کې کوم ژوند تیرو د دې ځان له یو احوال دی او ځان له یو طریقه ده برزخ کې چې موږ کوم ژوند تیرو د هغې به ځان له یو احوال دی آخرت کې به زموږ ژوند بیا بل شی دی نو ژوندونه ټول یو شان نه دي فرق دی په دې کې نو دا خبره هسې زموږ په ملک کې خلکو هوا ورکړې ده او په دې باندې مناظرې کوي او مجادلې کوي او جنګ جګړې به کوي زه ورته حیران شم والله او بس چې کله ځکه دا یو مشهوره خبره به سلفو کوله وي دا دین چې د خلکو ورانیږي که نه دین چې ورانیږي دا د دوو قسمه خلکو د لاسه ورانیږي یا د مولیانو د لاسه ورانیږي او یا د دنیاوي مشرانو د لاسه ورانیږي یعنی یا دینی مشران یا دنیاوي مشران چې دنیاوي مشران د باندې بېدینه راشي نو د هغې د لاسه ستا دینداري ګډوډه کېږي او چې هغه د دین مشران دي جوړ شوي دي هغوی دین صحیح نه پېژني هغه دلهم دین ګډوډ کوي